من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم زين سني خارجي كم تقدمون كتب بودا وخزما سرا تسيلي بابو زي إيسي شاسي بولار له وزيو خبر ده تفوق بجدا وخزما بهاي بولار ما ودي كبركة بجدا كورونا وماش كمايرس تي بعدي كي بمين غورا خارجي تبي تيم دين راد كم مهنت كي ده جزء جزء قسم فرام فوزو دي سو بس بولار دي جزء فرام دل كي ستريك بالسي اختياري كير بالكل داخل الجوزي نشي جزادي داخل التسيم بس ديريو نري إنسان أو ديريو بإيمان دري سبب تكي إيسي درت وجه اسی وبا دا کرونا وائرس مسئلہ ہم دا او بلتا دا احساس پرلاک مرحلے دا مجھل گرد کو تکتا سب پیغامات ہو جی کہ سنے چھ حکومت چین پبلک لائے ریلیف پر کول اللہ پارا دا پروگرام جو رکھڑے دے احساس پروگرام نن دے فیس ٹو سٹارٹ شوئے دے اگا میچ سروس 821 بندی چھتا میچ ہی لے گلے اگلو پیسے را گلی دی اور اگر کی ذات تر جی دکھنے مر حضرات ہم دی اور زنان ہم دی مگا دا کڑی دے کہ اب دا مر حضرات دے اگر لپارا سپیشل سیشن جوڑ کڑی دے دا ودود حال اور ودود سکول اور دینا ڈسپرمنٹ شروع دے اور کسان دیر سے کسان را گلی دی عوام تا دا پیغام دے کہ جی دا سو حکومت سا سو ریلیف لپارا دا پیسے راغلی دی ٹک دا اور دا پا پروسیس بچے سو پورے کل کسان ختمی کی نا دا پیسے بدل دا بھئی عوام تا یوں میسیج دا دے کہ سنگا چھے کرونا دے دے خلاف ڈاکٹر خپل دیو یو کردار دے پولیس یو کردار دے انتظامی یو کردار دے جنرل پبلک ہم یو کردار دے یو رول دے خپل ذان بچکول ہونا پارا دے حضا عوام تا یو اپیل دے کس طرح سو خپل ذمہ داری باندھے سوشل ڈسٹینسنگ فاصلہ ماسک سینیٹائزر دے استعمال کے دل تک پیسوں لانا پارا راضے لگ فاصلے فاصلے باندھے اترے گی لگ فاصلے فاصلے باندھے ہو کہ نہیں وبا چیتا کرا بس اتر کے موبائل میں کنٹرول مہربانی دوی لګاري خپل استقبال سیستم له خپل لګاري او د قطرونو سمای واقع چې دوی د ایماندارۍ دوی کې چې موږ سره تحصیل پېښ کړو دا په ځینې باندې دوی حال کې موږ سره دوی اس ایم ای چې په دوی حال کې کوم غټ حال کې د زنانه نارینه د پاره